Afghan Online Academy. Bismillahirrahmanirrahim. Razul lesson 4 of Excel 2013. څلورم نمبر د سم تاسو سره بیا فایل ټب د نن موږ تاسو لکه پرنٹ کمانډ ولو دا یو ډیر مهم کمانډ دی او هر ځکه تاسو ته کې ور سره مخامخ کیږي پرنٹ کمانډ از یوزډ ټو پرنٹ اوټ د کرنٹ شیټ کنټینټ د موجوده شیټ کنټینټ یا د نوښت چې کوم د سکول شیټ ته چاپول شي د چار لپاره څو خبرې دي اول به زما تر څنګه لکانو پرنټر به ما سره څنګه وي آماده وي پښتو کې ورته چاپګر وي د چاپ ماشین دا به انسټال وي رنګ به پکې وي ټایټ به وي صحیح ده زه به څه کولی شم خپل کنټینټ چاپولی شم ګورې څه قسم کنټرول ټی او کنټرول پلس ان دا فار ایگزامپل څه کله کاسې انتخاب کوه ورته ټایپ کومه لکه چې پکې اسد مې پکې ټایپ کړه او کنټرول شفټ انټر پریس کومه چې څنګه شي ټول ډک شي ورنه راځه مو څه کم دی نه لکه هارډ کاپي جوړوم کاغذ په مخ څه کومه چاپول غواړم څه به وکړم لکه فایل ته به لاړ شم پرنټ باندې به کلیک وکړم اوس تاسو ګورئ ورته کله ما چې په دې کې ما سره دغه صفحه راغله دا کوم حالت دی لکه ما سره دا پرنټ پریویو حالت دی کوم حالت دی پرنټ پریویو حالت یعنی مخکې د چاپ نه چې کوم ما سره دا د شیټ کنټینټ دغه نوښت ګوره د ما چې لکه دا د شیټ کنټینټ ده یا د دې پیج کنټینټ ده په دې شکل ماته ډسپلی کیږي دا د دې خوی دی چې ته مطلب مخکې د چاپ نه څه یو ځل ګورې چې څه قسم دی دا چاپیږي یا نه کوم شی چې لکه تاسو سره په پرنټ پریویو کې ښکاره کېږي هغه به څه کېږي چاپیږي دلته ما څه لکه پرنټ کا مستقیما څه چاپ کا کلیک کړئ بنده دلته ګورئ ما سره غلطه د پرنټر یو آیکن راغی ما ته چرته ون ډاکومنټ از پینډینګ روانه ده لکه ډیسیژن روانه ستنګ دا به چاپ کی وته چې اوکې کړه دا ختم کا دا څه چې لکه دا سنې لکه څه وکړه پرنټ لاړ شه وته څه وکړه کاپیګانې دی وباسه چې دی وباسه الګا ته یو نمبر راغلی چې کاپی ون دا څه مطلب شو دا خپل اوریجنل فایل ده لکه نه شي دی اوریجنل فایل په خپل یو کاپی ده لکه زه هم څه وکړه لکه یو لکه کاپیګانې دی وباسه څه وایي لکه ګورې نمبر راغی که نه 2000 نمبر راغی که نه څه وایي د دې انټري تر منځ به څه کې نمبر ورته وکړئ ما ورته څه وکړه لکه یو لکه کاپیګانې وباسه څومره لکه یو لکه څه وایي لکه وایي تا خو ډېر نمبر ټایپ کړه ورته ته کولی شي په یو وخت کې د یو شیټ نه څومره کاپیګانې وباسې 2767 دانې څه وایي لکه د انټري must be less than or equal to 32667 تاسو مطلب څه کوي 2067 مطلب تاسو زیات مه کوئ که زه 8 کم بیا ماته میسج راکوي چې تا حد نه واوښتې زما لکه څه پکار دی منفي لس ټایپ کوم څه وایي لکه کار نه کوي وروړه سم عدد به ټایپ کوي ورته ته چېرې یو په خپل همدا فایل دی 15 کاپیګانې مې پکار دي 15 څه کوه تې وباسه کلیر شو ډیفالټ چې یو دنه زما پکار ده خبره لکه څه وایي چې پرنټر 15 کاپیګانې وباسې په کوم پرنټر لکه ستا پکار دی ته چې کله پرنټر انسټال کړې لکه هر یو پرنټر سره خپل انسټالیشن پروسس لري خپل انسټالیږي لکه دا یو غټ پروسس دی دلته پکې لاین ورکړه لکه هلته به یو اس بي وي چالان به ډېرې خبرې پکې بیا به ټیسټ پیپر وګورې اوس فار ایگزامپل لکه څه وکړه ماته دغه سینډ ټو ون نوټ دا پرنټر دی ما سره کې یو کار وکړه دلته پرنټر څخه انسټال کړه څه نوم یې لکه اډ ډیوایس اینډ پرنټر کلیک کړئ باندې یو پرنټر به زه انسټال کړم درته چې څه قسم دا انسټالیږي دا موږ تاسو وینډوز کې ویلې وه چې پرنټر څنګه انسټالیږي لکه زما څه پکار دی اډا پرنټر کلیک کړئ باندې लोकल प्रिंटर में लगा पकार दे नेक्स्ट का लगा नेक्स्ट का कम किस्म का लगा जमा पकार HP में तास डेर पीजनो खान और प्रिंटर ने पीजनो HP प्रिंटर से पीजना मला का वो तेम HP 915 दार आता होगा नेक्स्ट का उस गोरे प्रिंटर से की इंस्टॉल की मासरा हाँ वो सब इंस्टॉलिंग प्रिंटर खाते मैंने का डोंट शेयर दिस प्रिंटर द प्रिंटर में शरीक हुआ जैसे सिर्फ इस फर्क को नोर खाते इस फर्क में की हाँ नेक्स्ट का फिनिश का प्रिंटर څنګه شو ما سره انسټال شو څه نوم دی HP 915 هاوس وای مله کسو کا دا په دې چاپ کراتا راغلی کنه څه نوم دی HP 915 هر پرنټر ځل سره خپل خصوصیت لري پراپرټیز لري څه لري پراپرټي په دې لکه څه کوم د چاپ کومه پرنټر پراپرټي باندې کلیک وکړه اوس ګوره دلته کول شي مختلف قسم شان دی وګوره دا ګوره ایڈوانس کله شان وګوره فار ایگزامپل ډیسیبل پرنټر وګوره میرر سایډ د ډېرې خبرې پکې دي صحیح ده د بعضه څه پرنټر چې هغه مطلب ډېر ایډوانس لیول باندې سره پراپرټیګان لري بله لکه څه وایي چې تا څه پکار دی سیټینګ دا ګورې میم شیان دي ورته هم څه وکړه لکه پرنټ کړه ته چې اکټیو شیټ اوس ګورې ورته تا سره فار ایگزامپل لکه شیټ ما سره بل شیټ ما اډ کوه شیټ 2 شو که نه ورته هم زما څه پکار دی شیټ 1 زما پکار دا ما څه که چاپ کا نو څه وکړه لکه دلته انتخاب کوه ورته پرنټ څه مې لکه پکار دی اکټیو شیټ ما څه که چاپ کا څه وایي لکه پرنټ اونلی د اکټیو شیټ
چې په کوم شیټ کې زه ولاړ یم زما کرسر څه کوي بلینکینګ کوي دا څه چاپ کراته ښه دا ستا په کار نشه لکه پرنټ انټایر ورک بک ښه هلکه زما څه په کار دی پرنټ سلیکشن بعض اوقات ته مطلب وایي چې را زه غواړم یو مشخص ځای څه کړم چاپ کړم څه لکه ورته دا ځای مې انتخاب کړه لکه بولټ مې کړه لکه داسې سټایل مې ورته ورکړه ښه تاسو مطلب خط ټایټ وګورئ ورته انډرلاین مې کړه داسې یو سټایل مې ورته ورکړه اوس غواړم چې کوم دې ته ما سټایل ورکړی دا ما څه چاپ کړه ګوره دا به څه کړم زه انتخاب کړم ښه انتخاب مې کړه لکه دا ما څه چاپ کړه ها څه وکړل ته چې را پرنټ څه مې لکه پکار دی صرف سلیکشن مې پکار کلیک کړی باندې اوس سره راغله ما سره صرف سلیکشن راغی نور شان نه چاپوي دا ورته یو مشخص دی چې کی چاپوي ها اور تم سره کزما پکار دی ها او تم چرا اکټیو شي ټول چاپوا بل لکان یو بل خبر ده چې هاو ټو پرنٹ سپیسیفیک پیج دا موږ ته سوورډ کې ویلې وو چې مشخص صفحه به څنګه چاپوي ولکه دی یو نه تر څو پرې لکه لاړ شه لسو پورې لاړ شه دا چې لکه دا صفحه چې وروسته راځي ښه یو مسله په نام دی چې لکه ګورې ورته دلته زه لکه کلیک کوم ساخلم دلته پیج بریک اخلم کلیک کړی باندې سو لکه پیج 1 2 3 ته اوس مطلب غواړئ چې مشخص صفحې څه کې چاپ کې نو څه به کوې لکه دې نه به کار اخلې ښه د وروسته موږ تاسو بیا هم وایو چې لکه دې کې څه خبرې دي ښه پیج یو نه راوخته څو پورې لاړ شه لکه سلو پورې لاړ شه خلک ورته داسې ټایپ کوم چې لکه منفي یو څه لکه د نمبر مست بي پازیټیو منفي عدد نه اخلي ټایپ مې لکه چې لکه لس اشاره دومره بیا څه وایي دا هم نه اخلي سره یو مشخص عدد به ټایپ کوي ورته زه لکه ټایپ کوم دومره څه وایي لکه ته د 900 پورې چې کوم د عدد ټایپ کولی شي دې نه مخکې نشي تللی څومره 9 ډیجټ ښه بله لکه څه وایي چې تا کوم قسم لکه پکار دی پرنټ ون سایډ زه اوس مطلب غواړم صفحه څه کړم یو سایډ باندې چاپ کړم یو طرف څنګه شي سپین پاتې شي او که وایي چې نه پرنټ آن بوث سایډ په دواړو طرفونو څه کړه مطلب چاپ کوه که وایي چې نه پرنټ آن بوث سلایډ په دې شکل لکه چاپول غواړم ګورل ته دا شکل په دې شکل باندې ښي طرف ته او چپ طرف ته ګورې ورته دا کوم طرف ته لکه دې طرف ته دی پښتو مطلب دا په دې شکل باندې چاپ کوه ته هم چېرې زما یو سایډ پکار دی څه قسم پکار دی یو طرف مې پکار دی ښه دا مثلا کلیر شوله ها زما یو سایډ پکار دی بله لکه څه وایي چې کلیکټ دا لکه نه سره پر استفاده کوو کاپیګانو دپاره ښه څه مې لکه پکار دي شپږ یا مطلب غواړم ته چېرې لس کاپیګانې زما پکار دي څه وکړه لکه کلیکټ شکل ته وړوه څه قسم لکه زما پکار دي کلیکټ شکل څه مطلب شو یعنې د هرې صفحې نه څخه لس کاپیګانې وباسه اول څه وکړه اوریجنل فایل جوړ کړه بیا ترې کاپیګانې واخله بیا دوهمي فایل ته لاړ شه هغه چاپ کړه لس کاپیګانې بیا درېیمي او کوئ داسې نه وي لکه ان کلیکټ مې پکار دی اول ټول اوریجنل فایلونه چاپ کړه بیا ورپسې کاپیګانو ته راشه خو تاسو دا همیشه څه قسم ساتئ لکه نو کلیکټ ساتئ ښه چپټر په شکل باندې بله لکه نو چې کوم دی اورینټیشن دی چیرې لکه نو اورینټیشن ښه زما څه قسم لکه پکار دی لینډسکیپ پکار دی کلیک کړه نو ګوره دا ما سره څنګه شي لینډسکیپ شکل ته وړي او که وایي چې پورټریټ واوسي نو څه پرابلم نشته پکې ښه پورټریټ مې لکه پکار دی خو زما سره څه قسم وي پورټریټ راځي ښه ښه لکه لیټر خبر راغله ما تاسو لکه وي چې هر قسم څنګه دی هر هېواد یو سټینډرډ لري څه لري سټینډرډ لري د ورق یو سټینډرډ لري لکه نو ښه راځه ما لیټر انتخاب هم ورشي لکه A4 انتخاب هم ورته دا ما سره کوم دی نارمل سایز دی ښه که پر ایگزامپل انتخاب کوم ورته A5 دې شکل باندې ده او که انتخاب کوم لیګل دا قسم باندې ما سره راځي صحیح ده دا مختلف قسم شي لکه موږ تاسو سره دې لیکلو سټایلونه دي لکه انولپس کې غواړم دا د کارت په شکل باندې اوس ګوره نو ما سره هماغه هم ته ډسپلې کړلی شو یا پر ایگزامپل وایي چې لکه دا قسم واوسي ګوره په دې شکل ما سره راځي هلکه کوم قسم مې پکار ده A6 مې پکار کلیک کړی باندې اوس ګوره دا د چاپولو دا د ورقې مختلف قسمه چې دي سټایلز دي سایزونه دي ښه لکه دا قسم زما پکار شوله ګورې ورته ورته یم چېرې دا قسم راته راکړه کلیر شو یا ته وایي چېرې په دې شکل واوسه دا مختلف قسمه چې لکه د دې لیکلو سټایلونه دي یا د دې ورقې سایزونه دي ښه لاندې پکې نور هم شته لکه ښه په دې شکل لکه واوسي بس ګوره بیخي کوچنی کړلی شو خو ډیفالټ بس انتخاب ورته A4 چې لکه نو A4 به انتخاب کړل ورته پاس انتخاب ورته A4 انتخاب وګوره دا مطلب څنګه شو لکه ټول اورز لري ښه مشخص اوس ګورې څه لکه 8.28 او 11.9 ټول اورز یې ماته ښایي هلته ما ته وایي چې لکه مور پیپر سایز باندې کلیک وکړه لکه څه موضوع راغله پیج سیټ اپ مسله راغله دلته بیا هم را روانه ده بیا هم درته وایم ښه چې لږ وروسته په دې باندې کار کوو چې د پیج سیټ اپ کې څه خبرې دي ښه پیج سیټ اپ څه لپاره استفاده کوو ورقه اماده کوو څه لپاره پرنټینګ دپاره ښه بله لکه څه وایي مارجن راغلی دا وروسته بیا هم را روان دی لکه څه مې په کار په دې شکل واوسي ګوره
څنګه شو لکه پاس لاندې او کله څنګه شو څلور خواوې دا ورکه سیټ کړل راته ښه په دې شکل لکه پکار شو نیر اوس ګوره پاس او لاندې چې کوم دی سایز کم شو دې خواته څنګه شو پاس څه دی او لاندې لږ څه شو کم شو را سره ښه دې شکل ستاسو پکار شو لکه وایي چې مور مارجن دا بیا هم روانه چېرته پیسټ ټپ کور باندې څه کوم منفصلا کار کوم ښه راځم چېرته لکه نو سکیلینګ ته راشه دا مهم شی دی کلیک کړې باندې څه قسم لکه اوسي پک ټو شیټ کلیک کړې باندې څه قسم چې لکه نو هغه ټول سایز څه کله کنټرول نه وشي څه کله په یو ورکه کې ځای پر ځای کړله ښه راځو بیا ورپسې دا څه ویل لکه په دې شکل زما په کار شو ګوره وته څه وکړه لکه فټ آل کالمز ان ون پیج کلیک کړئ باندې مکمل کلمه څه کوي وسه په ځای پر ځای کا دا چې څنګه استفاده کوي لګورو سم تاسو یو حالت وای په نام د پیج بریک ښه ال داسې کې تاسو یو شی چاپوي یو خوا پاتې شي یو کلم بل ځای کې راځي یو کلم بل ځای کې ګډوډ راځي ښه تاسو بس کوي داسې بدی نه کوي او کوي چې نه فټ آل رو ان ون پیج کلیک کړئ باندې ټول روګانې بس څنګه شي یو صفحه کې ودرته ځای په ځای کې راشن خبره لکه څه وي چې کسٹم سکیلینګ آپشن دا ورسره بیا روان دی ښه چېرته پیسټ ټپ کې اوس لازم لکه چېرته پیسټ ټپ ته خو مخکې د پیسټ ټپ راول څه کول ته تاسو وایي څه لکه پیج 1 اف 2 خلک ما ته وایي چې پیج 1 اف 2 یعنی مطلب ما سره دوه صفحې د حکومت صفحه کې وسولاړې ما اول صفحه کوم دویمه صفحه ته لاړ شه انټر کا مستقیما چیرته لاړو دویمه ته لاړو دا سم کول شه دی باندې لاړ شه دا نیویګیشن بټن دی ښه بل لکه تمہاره څه کار کوي وایي چې لکه شو مارجن کلیک کړئ اوس ګور دا ما سره کوم دي مارجنونه دي ښه الکه څه کله درا دی خو 10 لاش اور پسې دا ګور ډیر مهم شی دی خلک دی خو لاش اور پسې 10 اور پسې لاړ شه یعنی مطلب څه کوي بعض اوقات تاسو یو شی چاپوي ازيري یو کلمه لکه په اخر کې پاتې وي بل صفحه کې راځي نو څه وکړه دې نه شیټ کې درته ښه بل لکه څه وي دا قسم وشي ګوره تم چېرې ډسپلی کوم ډسپلی کوم سره دا چې ما سره کنه سکرول بار دی راځم لکه چېرته پیسټ ټپ راځم دا ډیر ګوري مهمه مسله کلیک کړئ باندې دا چې کوم د لکه سره پر استفاده کوو چې صفحه چاپ ته آماده کوو ښه څه ویل لکه پیسټ ټپ د صفحې آماده کول مارجن لکه پیج کلیک کړئ باندې څه لکه اورینټیشن په دې شکل باندې غواړئ په دې شکل غواړئ سیده لینډسکیپ په پورټریټ خبره ده فقط کوم شکل دی لکه ټیکس موډ ته لاړه خبره دلته موږ تاسو ولسته کنه دا ستل ما سره لکه پورټریټ غواړي یا لینډسکیپ غواړي آپشن په شکل در سره لګای ښه بل لکه څه وی چې اجست ټو سو پیسه لکه ستا په کار شو تم چېرې لکه کم کړه 10 پیسه لکه اوکې کا اوس څه شو نوښته بیخي کوم نه شول ما سره ځکه ما وته چې 30% کا او کوین 10 نه ویل کا څومره لکه په کار دی سر پیسه مې په کار ده نارمل څومره ما سره سر پیسه انټر کا اوس ګوره اوس ما ذهن کې یو سوال لګري چې لکه دې اخرنۍ حد څومره دی اوس ګوره زه په دې کلیک کوم ښه وته چې لکه 10% ته وړه څومره 10% انټر کا سو لکه 400 پورې ته مطلب مخ کتللی شي دین نور نشم مخ کتللی خارزو لکه دلته څه کوړه مشخص سر پیسه انتخاب وسی سر پیسه مطلب وسی بل لکه سوی فیټ ټو الکه څومره مې پکار دی وته ځ چلو کا 15 پیسه کا یو صفه باندې ځای پر ځای کا لکه څه قسم دا قسم فیټ ټو 15 صفه په څو صفه لکه ځ غواړم یو صفه کې مطلب غواړم چې راشي دا څه کوي ته مشخص کوي چې 15 صفه په یو صفه کې څه کا ځای پر ځای کا سره پارا ما سره ورکه نشه لکه سولتونه را سره کم دي سیدان وته چې اجست سل پیسه مطلب وسه ها دا مال چې کوم سایز غواړل ای 4 انتخاب کوه لکه موږ تاسو مخ کور باندې کار وکړو ها پیپر سایز کې دا انتخابول شي ورته ها زما لکه ای 4 پکاره بل لکه سوي چې پرینټ کوالټي کوم قسم لکه زما پکاره شپک سو ډي پی آی چې لکه نو واټ از ډي پی آی ډاټ پر انچ چې لکه نو ډاټ پر انچ ها دا زم تاسو را پیسټ اف فرست پارت